يوم ولات الشبه ده وابيانو مشره بنون دي ابن تيميان ده غيو شاقر دي بنون دي ابن كثير أغيو تاريخ لكلي ده غينا مدى البداية والنهاية مشهور دي بتاريخ ابن كثير باندي دين تدير خدمات كري خده ستفردات خاطئة لري ده استاذ چهو ده دير بيدين سره ده نبي اکرم صلى الله عليه وسلم ده روزي ده زيارت پنیت بني سوك سفر تا وطل دي بيدين بورتویل جدا شرك ده او ده سفر ده مكوا ده ناروا ده او يو حديث شريف نبي استدلال كولو اغيكي بي تحريف كولو لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد لغيك استثناء مفرغة مستثناء منه غير مذكور مستثناء مذكور ألت مسجدين مقدر دبتنا مودعين جوڑا ولو أو خلق بيد النبي صلى الله عليه وسلم زيارتنا منع كول هم دارنگي خلي تعالى تبه جهد فوقية ثابتولو ويل بيج خلي تعالى دا عرش دا پاس دي عرش بي ورطا مكان کرزولو يو كتابي لكلي بنوم ده تاسیس باندې په دې کتاب کې صفا ویلي دي چې الله جسم مجسم دی الله لاسونه لري سترګې لري مخ لري قدم لري الله منډه وهي الله را کوزیږي الله ګرځي الله خان دی نو ډېر بې دینه سړی و ابن کثیر ښه سړی و خو د دغه آثار په کې و نو د دغې وجې نه ابن کثیر نه په بدایع نهایه کې ډېر تفردات واقع شوي چې دې معجزې ته راغلی فدی معجزه باندې بی ځای جرح کړي چې دا ٹھیک نه ده دا صحیح نه ده الکه د محمد مصطفی کمال لے او استاد نه اول او داغه اثر پکې را پاتې و استاد بی دین او داغه اثرات شاگرد کې وی خامخاوی زوایم د دې معجزې نه ول انکار کې ول په جرح کې په صحیح حدیث د مسلم شریف کې همدا